الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده ولا نبوة بعده ولا رسالة بعده أما بعد ډیر معززو محترمو مسلمانو ورونو او دینی خویندو د الله پاک میاشت چې په حدیثو کې هم نسبت یې خدای پاک جل جلاله ته شوی دی شهر الله د الله پاک میاشت عظیم شانه میاشت د برکتونو والا میاشت د رحمتونو میاشت د مغفرت میاشت او د جهنم د اور څخه د نجات میاشت موږ تاسو باندې راغلی ده او دغه ده الله پاک دې موږ تاسو نه قبول کړي هغه اوله لسیزه هغه اوله برخه یې چې هغه د رحمت برخه یې وه د رحمت عشره وه هغه الله پاک دې قبول کړي موږ تاسو باندې ووته او موږ تاسو نه تیره شوه خدای پاک جل جلاله دې وکړي چې مګو تاسو ټول مسلمان دیني ورونه او دیني خویندې چا چې د رمضان قدر کړای او روژې پکې نیولې د روژې عزت یې کړای د تعظیم یې کړای او د روژې د میاشتې قدر یې پیژندلای دی او د رمضان کې عبادتونه کړي او په دا تیره لسیزه کې چې د رحمتونو لسیزه وه د رمضان د میاشتې او په دا کې کما حقه عبادت کړي وي نو الله پاک دا وکړي چې موږ تاسو د خدای پاک په رحمتونو کې راګیر شو راګیر شوي وو او کې راغلي وو او الله پاک خپلو په خپلو رحمتونو کې رانغړلي وو الله پاک درنه قبول کړي اوس دا دویمه لسیزه اوس د رمضان د میاشتې دا دویمه لسیزه د مغفرت ته دویمه لسیزه د څه شي ده د مغفرت ته یعنی الله پاک مسلمان و رژادار و تا عام دیده نکنری و که خزی الله فاک مغفرت ورتا کی الله فاک گناهون ورتا معاف کوی بخشش دی گناهون الله فاک ورتا کوی از دا خبره زستاسو پا حضور که مسلمان و ذکر کول غوارم چی دی گناه کول و سزا دی گناه د کولو سزا د نور میاشتو په نسبت په همدغه میاشت رمضان کې څه شی ده زیاته ده یعنی څوک چې خدای دې وساتي یو څوک ته په نور عامو میاشتو کې ګناهونه کوي یو څوک دی په دې میاشت رمضان کې په دې عظیم شانه میاشت کې ګناهونه کوي نو د هغه چا سزا چې په میاشت رمضان کې ګناهونه کوي ا دې زیاته ده د چانه چې هغه په نور میاشتو کې همدغه ګناه چې مثلا په رمضان کې کړی ده هغه یو ګناه ده خو د رمضان سزا یې زیاته ده په نسبت سره هغه میاشتو ته چې هغه په نورو عامو میاشتو کې ګناه کوي نو د تمهید په ډول زه یو څو خبرې ستاسو حضور ته عرض کول غواړم اول دا چې موږ وایو دا قاعده ده دا یو شرعي قاعده ده چې د ځای په بدلېدو سره د عبادت ثواب د عبادت په ثواب کې زیاتوالی راځي د ځای په بدلېدو سره د ځای په بدلېدو سره د عبادت په ثواب کې هم زیاتوالی راځي او ډېروالی راځي لکه څرنګه یعنی مثلا یو کس ته د ماسپښین لمونځ یې وکړو په خپل کور کې یو کس تای دی مسپیکین المونزی و ادا که او ادا کویه چرتا پا خفل کر که دویم کس ام دغا دی مسپیکین المونزا پا مسجد که پا جماعت که پا جمع سرای ادا که او دریم کس ام دغا دی مسپیکین المونز پا مسجد نبوی که آل تا پا مدینه منورا که په مسجد نبوی کې ادا کا او سلورم کس ام دغه د مسپخین مون په مسجد حرام کې په بیت الله شریفه کې الله پاک دې موږ تاسو ټول هغه پکې وکی نصیب پکې وکی او الله پاک دې واروالي او سلورم کس ام دغه د مسپخین مون ځا په مسجد حرام کې ادا کا اوس موږ وایو چې د ځای په بدله دوسره
چې مغیرت په ځای کې راشي د عبادت ثواب د عبادت په ثواب کې زیاتوالی راځي نو موږ وسوای نتیجه راوباس داس چې هغه څوک چې همدغه د ماسپښین لمونځ کړی دی په کور کې بس همدغه د ماسپښین د یو لمانځه ثواب یې او هغه چا چې دغه د ماسپښین لمونځ کړی دی په جماعت کې په مسجد کې په جماعت سره په جمع سره الله پاک د اوویشتو لمانځنو الله پاک د اوویشتو لمانځنو چې ورکوي ثواب ورکوي ام دغه د ماسپښین لمونځ هغه چا چې په مسجد نبوي کې کړای دی نو هغه چا چې په مسجد نبوي کې دغه د ماسپښین لمونځ کړای دی الله پاک د پنځوسو زرو لمانځنو ثواب ورکوي او دغه د ماسپښین لمونځ هغه چا چې په مسجد حرام کې کړای دی الله پاک دغه کس ته په همدغه لمانځه باندې په دغه یو لمانځه باندې د یو لاک لمانځنو چې ورکوي ثواب ورکوي ګورې لمونځ هغه یو لمونځ دی د ماسپښین لمونځ دی هغه قرآت هغه قیام هغه رکوع سجدا او هغه قاعده او هغه چې کومه ده جلسې او قومې او دغه ټول دغه شیان کې موجود دی یو لمونځ ده مګر څومره بدلونونه په کې راغلل په اعتبار د صوبه سره څومره زیاتوالی په کې روی د یو کس چې په کور کې کړی وي هغه یو لمونځ ثواب الله پاک ورکوي او چې په جمع سره یې وکړو نو د اوویشتو لمانځنو ثواب الله پاک ورکوي یو لمونځ چې په جمع سره وکړو لکه اوویشت د اوویشتو لمانځنو په اندازه ثواب الله پاک ورکوي ولې په مسجد کې کړی ده او په جمع سره یې کړی ده او مدینه منوره کې مسجد نبوي کې د پنځوسو زرو او مسجد حرام کې د یو لکو نو موږ هغه مخکې خبره چې وکړه چې د ځای په بدلېدو سره په مغیرت د ځای سره د عبادت په ثواب کې زیاتوالی راځي بل مثال یو کس دی د کال په نورو یولسو میاشتو کې فرایز او نوافل ادا کوي یو کس دی د کال په نورو یولسو میاشتو کې فرضي لمانځونه کوي او فرایز ادا کوي همدارنګه نوافل او نفل لمانځونه کوي بل کس دی په رمضان کې فرایز او نوافل ادا کوي اوس دې په منځ کې هم مغایرت او جلوالای موجود دی څنګه داس اکاس چې د کال په نورو میاشتو کې فرضي شال منځونه کوي فرایز ادا کوي او نوافل ادا کوي هغه فرایز او هغه نوافل هیڅ کوم ده هیڅ کوم ده غیب برخه دی هغه ثواب الله پاک ورکوي مگر د بل کس چې په رمضان کې فرایز او نوافل کوي نو دا فرض کوون کوي په میاشت رمضان کې د رمضان فرایز په رمضان کې ادا کوي نو دا یو فرض یې په څو بدلېږي یو فرض یې په اویا بدلېږي په اویا فرض باندې بدلېږي یعنی یو فرض لمونځ یې یو فرض ادا کولی په رمضان کې په اویا فرض بدلېږي او د نوافل چې کوم دي یو هغه نفل یې په چا بدلېږي نوافل یې په هغه بدلېږي په فرض بدلېږي یعنی نوافل ثواب یې د فرض په شان دی په فرض یې نفلونه بدلېږي او فرض یې په اویا باندې بدلېږي نو څومره فرق پکې راغی بل مثال یو کس دی مثلا د کال د نورو یولس میاشتې دي د کال د نورو یولس میاشتې چې دي دغه شپې په عبادت سره څه کوي مثلا په یوه شپه کې یوه شپه د کال د هر میاشتې چې وي مثلا په دې یولسو میاشتو کې یوه شپه چې کومه عبادت په عبادت سره څه کوي سبا کوي عبادت پکې کوي عبادت پکې کوي بل کس ته په رمضان کې د لیلۃ القدر په شپه کې عبادت کوي او په دې نیت سره د شپه سبا کوي او بل چې کوم کس ته د کال په نورو شپو کې مثلا د مسه د رمضان غیر نور شپې چې کومه ده د میا د نور شپې سبا کوي په عبادت سره نو موږ وایو چې د پمانس کې هم غیرت موجود ده ډیر لوی فرق موجود دی هغه کس چې د کال په یو لاسو میاشتو کې یو شپه سبا کړه عبادت یې پکې وکړه هغه مغه د غیش یو شپه ثواب لري او دغه کس چې په میاشت رمضان کې په میاشت رمضان کې اخیری لسیزه کې اخیری عشره کې مثلا
اخیری اغا تاکش پی اغا کیم تاکش پی دی یعنی چی اغا یا ویشتام دا در ویشتام دا پینزی ویشتام دا ویشتام دا او نه ویشتام دا او یا اخیری طول عشارا مطلب هر شپای پنیات دی لیلت القدر سر چه کولا سبا کولا عبادت یه پکی کولا نمانگوی چی دی پا منس که دیر پرک موجود دا زکا اغا کس چی دی کال نورا شپی پس سوا آغا پو عبادت سر سوا کوی آغا دیگه ویش پس سوا بی پو برخدای اللہ پک بیور کوی او دیگه کس تا چی پر رمضان که دا شپان سوا کوی پنیات لیلت القدر سر نو دیتا اللہ پک دی زر میاشتنا ازفا سوا با اللہ پک ور کوی زکا اللہ پک قرآن که موائی چی لیلت القدر خیرون من الف شهر لیلت القدر شپا چی دا سوکی چی پو دی نیاز سر سبا کی نو یا چکی مدو اللہ فک ور کی دا غشپا نو خیرو من الف شهر دی قدر شپا دا دیر بہتر دا غورا دا دیگه زرم یاشتو چخا نو زکا مگو آیو چی آغا کس چی واشپا تیرهی غیر دی رمضان پا نورو شپو که ایزان تا ایغی وش پی سواب شو او سو که چی پا میاشت رمضان کی سبا کوی او بیای پا خیری عشرا کی سبا کوی دی پنیات لیلت القدر سر ایغی تا لافا که دی غزر میاشتو نا دی زفا سواب اللہ پا کور کوی در یه مثال دی عامو یو کس تای عام روزانه سی دی کال عام ورزی چی کم دی پا دا که روزانه سی بل کستا دی عرفا دی عرفه رو جانسی یعنی دی عرفات رو رز رو جانسی او بل امدرنگ دی یا دی عشورا رو جانسی او بل چکم دو مثلا دلتا پا میاشت رمضان که رو جانسی مواجیو دیگر طول رو جی پا موانس که دی اشخاصو پا اعتبار دی صحبه سر پارک موجود دا اما رو جا چی نیسی اغا دی ورز سوابی دی اللہ پکا دی ورز سواب ورکوی او دی عرفات رو جا چی سوک نسی دی عرفه رو جا نو یوم عرفه رجا آغا دی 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 دس وقت چی دی یو کال دی رجی سواب اللہ فکور کوی اندرانگی دی عشورا چی دی لسم دی محرم دا ایدیغی هم درانگی سواب دا او دی رمضان بیا دی طول و نچکی ما دی سوابی چی دا سوابی زیاد تای نو پرک راگای او کنا پرک راگای دا خو دیغی سواب اعتبار سرا پا دی فرائزو که او پا دی احکامو که پرک را غای اوز دی زایی پا بدل دو سرا منگ اول خبر تزو چه گناه پا رمضان که گناه کول و سزا پا رمضان که دی گناه کول و سزا دیره دا او زیاده دا پا نسبت سرا دی نور و میاشتونا او دی نور و وقتونونا اوز مگوایو اصل مدعات رزو چه دی زایف بدل دو سرا دی گناه زیادت دی زایف زیادت دو سرا دی گناه زیادت دلو مثال منگا پشکوو چه او چوک دای چه مثلا پیوزای که گناه وکی او بلی پا بلزای که وکی نو دی زایف پا تغییر سرا پا تبدیل سرا و پا بدل دو سرا پا گناه که پرک رزی او تغییر رزی یعنی مثلا جلوالای رزی لکه مثلا سرکم الام دی وسط یو څوک ته په کور کې یا په ښار کې یا په بازار کې او یا په نورو عامو ځایونو کې مثلا شراب وخوري نعوذ بالله منها یا زناز نه وشي یا بل ګناه وکړي یا بل ګناه وکړي مثلا بل کس ته نعوذ بالله په مسجد کې همدغه ګناه ترسره کړي الام دی وسط یا شراب وخوري یا زناز نه وشي او دریم کس تای مثلا الام دی وسطی پا مسجد نبوی که گناه ترسره شی او سلورم کس تای مثلا پا مسجد حرام که نعوذ بالله منها گناه زنوشی یا شراب اخری او یا زنه زنوشی لکه درنگ یو واقعه موجود هم دا یا سری یا خزی پا بیت الله شریفه که پا بیت الله شریفه که زناس را وکړه او الله فاک کتاب لیکي چې هغه سړی او ښځه الله فاک دواړه په هغه وخت کې الله فاک کاڼی وګرځول یعنی کاڼی شول په کاڼی الله فاک بدل کړل نو اوس په دې څلور سو کسانو کې په دې څلور سره کسانو کې چې مثلا یو کس په کور کې ګناز نه وشه شراب وڅښل یا په هغه کې په بازار کې او په ښار کې یا په نورو عامو ځایونو کې بل مثلا په جومات کې ګناه وکړه
شراب یو خوړل په مسجد کې علام د وسطی او بل په مسجد نبوي کې او بل په مسجد حرام کې نو موږ وایو چې دلته د کور کې چې مثلا ګناز شوای دا او بیا دغه مثلا د بل کس په مسجد کې کړی دا نو دغه کس چې په مسجد کې ګناه کړی دا اېد غضب اېد ګناه زیاته اېد سزا زیاته ده په نسبت سره د چانه دغه کس نه چې په کور کې کړی او بیا د بل چې په مسجد نه بوي کې ګناه نه شوی دا اېد سزا بیا ډیره زیاته ده دغه کس ته په نسبت سره دغه کس نه په نسبت سره د نورو دواړو نه او دغه څلورم کس چې نعوذ بالله من هذا من هذا الكلام ومن هذا ومن هذا الذنب چی هغه کس چې په مسجد حرام کې دا ګناز نه وشي ی دې سزا بیا ډیر سخت ده او دا کس بیا د ټولو نه بدترین مجرم ده د نور درې په نسبت او سزا یې هم دومره سخت ده نو موږ وویل چې د ځای په بدلېدو سره د ګناه په سزا کې زیاتوالی راځي همدا قسمتا د وخت په بدلېدو سره د وخت په تغییر سره د وخت په تغییر او تبدیل سره هم د ګناه سزا زیاتېدلای شي لکه څرنګه داس یو چا د کال په د نورو یولسو میاشتو کې مثلا غیبت یې وکړ یا یې دروغ وویل یا یې په دروغو قسمونه وخوړل او یا یې چې کومه د نورو ګناهونه وکړل نوره ګناهونه او بل کس را ولاړ شو په رمضان کې دروغ وویل یا په رمضان کې غیبت وکړ یا په رمضان کې یمین غموس او دا شیان یې وکړل او یا چټیا توبکواس وویل نو اوس دغه د رمضان دروغ دا د رمضان یمین غموس او د رمضان غیبت یې دغه سزا زیاته ده په نسبت سره د نورو میاشتو د دروغونه او دارنګې د غیبت نه نو بل خبره دا محترمو اوس رزم اصل خبره ده چې په رمضان کې ګناه هغه ډېر عظیم ده د قیامت لکه وروسته به زه خبره وکړم په خپل ځای کې اوس دا خبره زده کړئ چې د ګناه په وجه سره چې د چانه په رمضان کې ګناه وشي د چانه په رمضان کې ګناه وشي نو د ګناه په وجه د روژې نورانیت د روژې روحانیت او په روژه کې چې کوم برکت ته کس په نسبت یا کس په نسبت سره کس ته ټول چې کېږي ختمیږي الحم د وسطی د ګناه یعنی په رمضان کې د ګناه په وجه سره د روژې نورانیت د روژې روحانیت او د روژې برکت چې کېږي ختمیږي چې نه ګناه پکې وشو بس په نسبت سره کس دغه هغه دغه چې د ګناه یې وکړو نو نه به نورانیت پکې موجود وي په دغه روژه کې نه به برکت په نسبت سره دته پکې موجود وي او نه به روحانیت پکې موجود وي بس هغه تنده او هغه لوږه به یې په برخه وي الحم د وسط فرضیت په ایلاسه کې شوی د غاړې نه او نوره به چې کومه ده الله پکې چې نه په ورکوي ثوابونه ثواب یې دې وجه نه هغه څوک چې په میاشت رمضان کې رمضان پر غلی وي او دای چې کومه په رمضان کې ګناهونه کوي ګناهونه ځنې کېږي یغه سزا د قیامت په ورځ ډېره سخته سزا یې ده الله فکم د وسط څنګه هغه اتره کم د سخته ده دغه قیامت په ورځ دغه چا سزا ډیره سخته ده چې څوک په رمضان المبارک چې کوي ګناهونه کوي لکه دی برکه علامه ابن جوزی رحمه الله په بستان الواعظین کتاب کې یو روایت را نقل کړای دی اثر کم هغه داسې نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې ما د جبرائیل علیه السلام څخه اوریدلی دی نبی علیه السلام فرمایي چې ما د جبرائیل علیه السلام څخه اوریدلی دی او جبرائیل علیه السلام فرمایي چې ما د الله پاک څخه اوریدلی دی یعنی حدیث قدسی دی چې الله پاک فرمایي چې د قیامت پر ورځ به د قیامت پر ورځ به
یو کاس د غضب ملائکه د غضب پرشته راولی سخت سزا ورکوي د اور په ګروزونو باندې د اور په ګروزونو باندې چې هغه د اوسپنې نه وي د دې سره سره د اور ګروزونه وي په دې باندې به یې وهي او داسې وي شړي وي او وهي به دا کس به سخت به اندازه ژاړي او سخت به اندازه به خفا وي او دا نارې به وهي چې الامانو الامانو الامان دا سوره به وایي چې امان غواړم امان غواړم امان غواړم. پیغمبر اسلام فرمایي چې الله پاک فرمایي ان پیغمبر اسلام وایي جبرئیل السلام د جبرئیل السلام نه ما اورېدلې دي او جبرئیل السلام فرمایي چې ما د الله جل جلاله نه اورېدلې وي. جبرئیل الله پاک دا شی وایي نو دا زر کاله به د الامانو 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 نارې ووهي یعنی د قیامت په ورځ با زر کاله د الامانو زه امان غواړم زه امان غواړم زه امان غواړم دا نارې به ووهي او څوک په امان نه ورکوي هغه دې هغه پرشتې به همدارنګې په لګیا وي چې د اوسپنې د اور ګرزونه ورسره وي هغه به همدارنګې دغه قسم ته سزا ورکوي. اینه بعد به دا کس الله پاک ته راوستل شي د خدای پاک په حضور کې به پیش کړای شي چې کله د الله پاک په حضور کې پیش کړای شي الله پاک به بیا همدغه پرښتې ته ووایي همدغه ملایکو ته به ووایي چې دا انسان پړ مخې جهنم ته چی کوي ورګزار کوي ور وی غورځوي. نو کله چې نو دوی به روان کړي جهنم ته به یې پړ مخې ورګزار کړي ور وبه یې غورځوي. نبی علیه الصلاة والسلام چې کله دا خبره جبرئیل السلام نه واورېده نبی علیه السلام پوښتنه ورنه وکړه چې ومن هو ومن هو دا ځوان به څوک وي ومن هو دا ځوان به څوک وي. نو جبرئیل السلام ورته وفرمیل چې هو من امتکا هذا من امتکا دا هغه به د تو د امت نه یعنی هذا شابن دا غزون زون به امتوکا دا به من امتی که دا به تو ده امت زخوی بیان آغا ورطاو فرمایل پیانبار اسلام وردنا پختنا وکلا چه وما زن بهو گناه با ایچ شیوی پا چه وجه سر به دا انسان تا آوی دا غزوان تا دا سزو ورکوالای که دا ورکوالای که وی. جبرئیل السلام ته فرمایي چې ګناه چی وه؟ ګناه دا وه چې میاشت رمضان پر غلې وه نو ده چی کړه؟ نو فغص الله د لافق نفرمانی یې کړه میاشت رمضان پر غلې وه فغص الله همدغه قسم ته داسې د لافق چی کړه نفرمانی یې کړه او الله پاک ته په توبه سره نه راجع کېده چې توبه یې ایستلې وای او الله پاک بیا دا چې وای معاف کړی وای. نو خبره مې دا کوله ډېرو معززو محترمو مسلمانو ورونو او دیني خویندو چې د رمضان میاشت او په رمضان میاشت چې دا د رمضان میاشت کومه ده دا د رحمت میاشتا اول لسیزه دویمه د مغفرت ته اوس همدغه شروع ده. خدای پاک دې موږ او تاسو ټولو ته په دې میاشت رمضان کې مغفرت وکړي په دې لسیزه کې خصوصا او اخري د نجات د اور د جهنم نه په اخري کې ټولو روژدار مسلمانو ته الله پاک د اور د جهنم نه نجات ورکړي. موږ او تاسو ته هم الله پاک راکړي. خبره مې دا کوله چې ګناه په اعتبار دی زمانو سره په اعتبار د ځایونو سره
حتی په اعتبار د اشخاصو سره فرق پکې راځي. نو په رمضان کې ګناه الله فاکم د وساتي، یغې غذاب او سزا ډېره سخته ده په نسبت سره د نورو وختونو نه. ولې؟ ځکه چې د الله فاک میاشت ده، دا د رحمتونو میاشت ده. نو سزا باید ځکه زیاته وي چې خپل هم چې موږ او تاسو سوچ وکړو، د انسان ته به الله فاک څنګه زیاته سزا نه ورکوي او سخته سزا به نه ورکوي چې د رحمتونو میاشت ده، د برکتونو میاشت، د نجات میاشت، د مغفرت میاشت، همدارنګه دغه د صبر میاشت، د مواسات میاشت ده چې انسان په دې کې الله فاک باید په ځای د دې چې الله پاک ته موږ تاسو توبې پکې وباسو، دی راولړېږي ګناه پکې کوي او په دومره عظیمه میاشت کې نو حتما باید سزا زیاته وي او حتما به غذاب زیات وي. الله پاک دې موږ تاسو ته د هر قسم ګناهونو څخه او د کولو څخه یې الله پاک دې نجات راکړي او الله پاک دې توفیق نه راکوي او خدای پاک دې موږ تاسو ټولو نه دا د رمضان میاشت او د دې عبادت د ټولو نه قبول او منظور وګرځوي او الله پاک دې د رحمت برانونه پکې وکړي او خدای پاک دې مسلمانانو هر قسم مشکلات، خصوصا د افغانستان د مسلمانو او په نړۍ کې نور د اسلامي نړۍ د مسلمانو هر قسم مشکلات حل او فصل وګرځوي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.